وگران وطن تمر ور ټول افغانان براسي بیا بسم سور کې وطن دشمن بس مختورا بیرته بجوړ کې وطن ورک دی جنگونه سي نور امن ورور ولي غواړو موږ په لار او بر افغان وطن کې خپلواکي غواړو موږ د بل اختیار نه منو د پښتنو بغیر بل یو واکدار نه منو رسدا الله غواړم وای چاته زاري نه کوم چې مرم دل وجه د بندا بندګانی نه کوم ولا مې کړلای نسم مرد سم زدل وجه خلک جوالای نسم کله نا کله لش خفګان شوي سړی مال میږي په داسې ورځو کې اشنا خپل پردي مال میږي یم پر یارانو شکمن د تاسې ورځې شوي پکښې مال میږي دشمن بیا به اعتبار په دې بې ننګه زمانه نه کوم خپل مې پردي سولو پردو نه زه ګیله نه کوم فکر زما خراب دی هېڅوک مې خپل نه بولي بخت مې اشنا خراب دی مشران بډیر وی خدا ستارنګ توپان بنوي ولې اتل رئیسا د گاونډیانو ارواح توی حجل رئیسا ستامړې چشمانی چې نوینم جوړه د ناممکن بیمار د مرګم بیل تعمیروین د ناممکن کله نا کله راځه سوال وزاري سمانا یا رب خپل راځه چې نظر نسي ځان سره یا ضروري ګرځوا شایسته ځواني لري سنم سپېلني ګرځوا د نظریانو شر دی خیال به د ځان کوي ډېر د غمازانو شر دی محمد ولی افغان هر وخت نره پښتو کوما د سپکو خلکو مې توبه شناخت د درنو کوما په څنګ کې ښه خوند کوي چې در سره وي هر وخت یاران خواږه خوند کوي قسمت می خوار دی خوشحالی زما
مزه خوشحالي کډه کړې ستړی زهیر یم زه سلبي غیرت څه کومه یو اصلي غواړمه چې راسره وي څنګ پر څنګ یو یار نامې غواړمه د سترګو جنګ مې خوښ دی خو په یارې ملګرو تور غنم رنګ مې خوښ دی او خاص فرمایش د کشلاق د ځوانانو ولي محمد کندهاری اسد خان بشیر قومندان او فرمایش د سردار ولی مظلوم یار ولی محمد افغان شفیع الله استاد لام دغه فرمایش دی او فرمایش د تورجان خاکسار بیا پروانه سر نجیب الله سرحدي او کشلاق غلام دغه فرمایش دی چې هره ورځ داسې په سرو سترګو ژړېږو ټوله لاسره ورکوي پښتنو کنې ورکېږو ټوله وران مې کورونه ګوره په ژوندون مړي یمو جړنګ دیوالونه ګوره په ځان مغروره یې بیخي آلو حوال نه کوي د سرمایدارو خلکو یار سوی زموږ خیال نه کوي څنګه تنها دې کړمه ولاړې د بل سولې ته ځنې مخوا دې کړمه خوښ دې د ښکلو شنه لوټونه غریبان څه کوي یار چې بول ډاله پیدا کېږي مسکینان څه کوي دا د دوو شپو یاران دي ما تجربه پکړې دا د پیسو یاران دي د بل په خوله چې دې پرېږدي داسې یارې څه معنا چې دې رضا نه وي د زړه نو سوال زارې څه معنا سم جوابونه راکه که دې یاري خوښه ده دواړه لاسونه راکه رقیب لرې مې له مخه بل ځای شور وکته زموږ سیالي نسې کوئ خدمت دې د مور وکته غر سره سر مه وهه بیا به ارمان وکې ته زموږ ټکر مه وهه نن یې پر زړه باندې راکوي د مرګ ګزار وه ماته د غریبۍ پیغور راکړې د خپل یار وه ماته خطا ایستلی چاوو لاس و د نورو دی کې بیا لمسولی چاوو او خاص فرمایش داسې کیسار سه د نقیب الله فریادي حمید الله افغان هم دغه فرمایش دی واوره نقیب فریادي دغه دې فرمایش دی او فرمایش د نیک محمد نیکمن موبایل والا هم دغه فرمایش دی ځوان خاکسار دی یار د یارانو یادومه مستور جان خاکسار دی غم استخار مې خوښ دی ټینګ په یارې ملګرو تور جان خاکسار مې خوښ دی په مضمون د یارانې خوښ د هر چا نصیر دی خلکو پایبند د پښتو د بې پروا نصیر دی تل مې پر څنګ ولاړ وي و ما ته قدر لري همیش پر ننګ ولاړ وي تر هر څه مخکې دې اشنا پکښې خندل لیکمه سمرات وګوره پر اوسن دې غزل لیکمه غریب ناچار ملنګ یم خیرات د اوسن غواړم ستا د دیدار ملنګ یم
ما وطن یو په هر چا پسې خبرې کوي باور په چا مه کوه ګرځېږه زما په څنګ کې د چا پروا مه کوه په زړه صفا یم همیشه خبره سپینه کوم بیا ننګ دې ورک شي غیرتمنو سره مینه کوم ډېر هوښیاران یو پیره ژوندون سرلوړی کوو موږ افغانان یو پیره صفا یاري کوي ملګرو په ځواني مې خوښ دی زه یې کوم احترام خالد جاني مې خوښ دی داسې یاران مزه کړي غواړم یې تل خوشحاله داسې خپلوان مزه کړي